پټایم باندې تاسو وکسینېټ کړئ ځکه چې کم ماشومان ته پولیو شوی دی تاسو وینئ چې هغه ډېر زیات مفلوج دي او تاسو ته پته ده چې هغه سپیشل پرسن دي هغې ته ډېر زیات تکلیف دی د معاشرې چې کم اکټیو کم رول لري نو هغه غریبانان هغه پلی کولی نه شي نو مهرباني وکړئ چې تاسو د پولیو ورکر سره د هغې سره پوره تعاون وکړئ مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې زه ستاسو میډیا شکریا ادا کوم د ایم ایس صاحب او مراد بھائی ای صاحب د ټولو شکریا ادا کوم چې موږ باقاعده طور باندې نن د پولیو آغاز وکړو تحصیلي درگاه هاسپټل نه او یقین ساتم لرم ستاسو د ټولو نه چیرې دا کم طریقې سره تاسو مخکې د پولیو ورکر چې څونه دي دا انتظامیه والا چې څومره دي هغه سره تاسو پوره تعاون کړی دی او د هغې په سیله کې الحمدلله موږ په فخر سره دا خبره کوو چې ملکنډ چې کم پولیو فری دی لکه دلته الحمدلله ډېرې مودې نه داسې 2012 نه پازیټیو کیس نه دی راغلی چیرې پولیو راغلی دی دلته څه کیسونه نو د هغې دپاره موږ خواست کوو ټولو ته چیرې تاسو بھرپور طریقې سره د دوی سره خپل تعاون وکړئ او انشاءالله دا زمونږ د ټولو دپاره د بهتری او د هغه ماشومانو دپاره چې کم تاسو ته وګورئ په ډېر معاشره کې ډېر داسې دي چې هغه ډیسیبل سایټ ته تللي دي یا پولیو ورته شوي دي نو موږ به انشاءالله په دې کې د دوی سره پوره تعاون کوو او دا مهم چې کوم دی دا به انشاءالله موږ کامیاب وو ډېره مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو ټولو ته پته راشي زموږ د پولیو کمپین چې دی د 7 تاریخ نه به شروع کیږي د دې لپاره زموږ 500 موبایل ټیمونه چې دا فیلډ کې کار کوي ورسره 52 ټیمونه چې دا زموږ په فکس سایټس باندې او 29 ټیمونه چې دا په ترانزیت سایټس باندې کار کوي زه اسپیشلی د پیر صاحب زموږ د ایم پی اے چې هغوی په خپله باندې نن یو غنټه وشو چې راغلی دی او زموږ سره په دې هلو ځلو کې هغه خپل پوره شرکت کوي او موږ له یقین دهانی راکړی دی چې که کم ځای کې هم تاسو سم مسئلې نو زه به ستاسو سره په یو شانتې ولاړ یم دې نه علاوه زموږ لوکل اډمنسټریشن ڈی سی سہیل صاحب او اے سی محب خان چې هغه زموږ سره په هر قدم باندې لکه د یو څنګه چې زموږ ټیمونه په فیلډ کې کار کوي دغه شانتې اے سی صاحب او ڈی سی صاحب په فیلډ کې ګرځي او کور کور ته ځان رسي او خلکو ته دا اطمینان ورکوي چې یاره د پولیو دا ویکسینیشن چې دی دا څومره امپورټنټ دی او په دې پوجا باندې په دنیا کې موږ چې دی زموږ په دنیا کې زموږ یو بیډ لکه ایم ایچ زی چې هغه به موږ څنګه سپا کوو نو انشاءالله ملکنډ ډسټرکټ چې دی د ډېر وخت نه خپل کردار ډېر په احسن طریقې سره ادا کړی دی او زه امید ساتم د عوامو نه چې هغه به زموږ سره بھرپور تعاون کوي ځکه چې دا ملک زموږ د ټولو دی یوازې اډمنسٹریشن یا زموږ چې کوم ګورنمنټ دی نو هغه به دا شیزونه نه کوي بلکې موږ ټول عوام هم دا ذمہ داری جوړیږي چې خپل ماشومان چې دی د دې موزي مرض نه بچ کړو ډېر